که چرته ستاسو د امیزون اکاونټ ریډي وي او په لیلسي باندې تاسو خرچه کړي، اوس یو صحیح او بهتر پراډکټ تاسو ته نه میلاویږي، یو داسې پراډکټ چې په هغه کې ستاسو ګټه وي. نو دا هیڅ خبره نه ده، ځکه چې اوس دغه سهولت مونږ تاسو ته درکولی شو، هغه هم په 100% ګارنټۍ سره. مونږ تاسو ته د ښه نه بهتر پراډکټس درکولی شو، داسې پراډکټس چې په هغه کې ستاسو ګټه وي، که ستاسو د یو ایس ای په مارکیټ کې پکاري، که د یو ای په مارکیټ کې، که د کی ایس ای په مارکیټ کې، او که د یو کے په مارکیټ کې، هغه هم ستاسو د بجټ مطابق، که تاسو سره $1500 وي، که $5000 وي، او که $50000 وي، د هغې مطابق کار به مونږ تاسو ته کوو، یعنی د هغې مطابق پراډکټس به مونږ تاسو ته درکوو. که چېرته په دې پراډکټس کې ستاسو ګټه نه وه، تاسو ته یې فایده ونه کړه، یا په څه وجه باندې که تاسو زمونږ د کار نه مطمئن نه شوئ، نو دې خبرې د همیشه په شانې مونږ تاسو ته ګارنټي هم درکوو، وعده هم درسره کوو چې مونږ به تاسو ته ستاسو فیس واپس درکوو. مونږ تاسو ته د برانډس پراډکټ درکولی شو، د ډسټریبیوټر، د هولسیلر، او صرف پراډکټس به نه درکوو، بلکې مونږ تاسو ته اپروول اخلو، یعنی بیا تاسو ټول عمر دغه سپلایر سره په خپله کار کولی شئ. دغه سرویس په افغانستان کې خو بیخي نشته، په پاکستان کې ډیر زیات کم دی. که څوک یې درته درم کې، تاسو د هیڅ ذمواري نه اخلي، خو مونږ تاسو ته ذمواري مخلو، ګارنټي هم درته درکوو، او بلکې وعده درسره کوو د هر څه. که چېرته تاسو زمونږ د کار نه مطمئن نه وئ، تاسو ته یې فایده ونه کړه، په څه وجه باندې ستاسو خوښ نه شو، نو مونږ به تاسو ته ستاسو فیس واپس درکوو. نو که چېرته دغه سرویس ستاسو په کار وي، بیا همدا اوس زمونږ سپورټ ټیم سره په دې لاندې واټسایپ نمبر باندې کنټیکټ وکړئ، او خپل امیزون بزنس مخ په وړاندې بوځئ. ګوډ لک، کامیابی درته غواړم، او په الله سپارم.